نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم بربهم يرهبون صدق الله العظيم. دا نهم سپارہ دا سورہ اعراف تے او پدی کے نلسما رکو شروع کی گی. اللہ سبحانہ وتعالی پدی آیاتونو کی مخ کی ذکر فرمائی دا موسیٰ علیہ السلام او دا آغا قوم سره چې کوم واقع تیر شوی دا هغه ټول ذکر فرمایي. اوس دی الله سبحانه وتعالی د غټ امتحان نه وستو او د فرعون نه بچ کو فرعون چې کوم دی غرق کو. اوس دی الله بو کور کې دی څنګه وخت دی ازمایش کې اوس دی راغو مخکې د سختو په ازمایش کې اوس ولخوی ازادي ورکا ازادي دا هر سړی وي ازادي غواړو چې ازادي ملو شي نو ازادي چې الله درکې بیا به د الله د حکم مطابق زندگی تیروي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه به تیروي او د قران مطابق به زندگی تیروي. دا ازادي دا مطلب نه دی چې بس بیا به خنجرتوب او غلا ډاکی او بس سم خوخي هغه کوي. دې ته ازادي وي. ازادي دې ته وای چې ته آزاد شوي نو ته اوس په خپل دین باندې آزادانه یعنی عمل کول شي او الله سبحانه وتعالی په دې باندې خوشحاليږي چې یعنی تاسو د الله په دین باندې عمل وکړئ. تاسو له خدای پاک مقدر کا کافر دې رمین لري کو چې تاسو به منې کولې د خپل عبادت نه جبر به در باندې کولو ظلم به در باندې کولو او تاسو نه به زیاتی کارونه غشتو مزدوریان به در باندې کولی پیسې ټکی به نه در کولی مفت به در باندې کارونه کول د دین خدای اخلاص کوي. اوس الله پاک دا ګوري چې تاسو به څه عمل خی الله ته نو دلته اوس الله سبحانه وتعالی دا هغه ذکر فرمایي چې کړه دی پوری وته نو دی ته خوراکم ملو شو اسقاکم ملو شو او ټول ارسل دی ضرورت الله پاک پورا کړ. دا غي ذکر بوس بیا یو پیر راضي خو الله پاک په ترتیب یو بیان نه کوي ولی چې دا څه کیسې کہانیان والا کتاب نه دی دا قرآن پاک بلکې دا د الله کلام دی. دا الله مرضی ده چې کوم شی وړاندې کوي او چې کوم مخکې رستو کوي. دا خو انساني فطرت دی کنه چې انساني فطرت دا دی چې مخکې کوم واقع شوي چې هغه په ترتیب سره دا بیان شي خو په ترتیب الله نه بیانوي. الله د موقع محل مطابق بیان کوي چې څه ضرورت دی انسان د هغې مطابق هغه آیاتونه رالیږي. دلته الله سبحانه وتعالی فرمایي دی کې اوس ان الذين اتخذوا العجل بشکا کسانو اونیو اغا سخیلرا پا عبادت سره معبود جوړ کو د الله په ځای باندې هغه ته سجدي ولګولې سينالهم غضب نو ډیر ضرب زدای په غضب کې گرفتار کم من ربهم یعنی د رب د طرف نه بدای په غضب کې گرفتار شي وذلة فی الحیات الدنیا او ذلت او رسوائی بدای تا الله پاک د دنیا م نصیب کی. کذالک نجزی المفترین او مدغرنگی
مونږ وی سزا ورکو هغه خلکو ته چې څوک د دروغو د ځان نه کیسې کهانیانې جوړوي د ځان نه دروغ کیسې کهانیانې جوړوي دلته دا د چا په باره کې دا نازل شو دا د سامري او د هغه خلکو چې کوم خلکو د سخي عبادت وکړو نو الله پاک دا فرمایل چې دوی له به زه په دنیا کې سزا ورکوم او په آخرت کې دوی د دې توبه ونه باسي او کافران لاړ شي نو بیا به دوی له د آخرت سزا دایمي ملاویږي د کفر په حالت کې د دې د وجې نه وایي چې کله دوی دا سجده وکړه نو دوی بیا پښیمانه شو نو دوی بیا رسول ته مخاطب شو چې موسی علیه السلام ته سیال رسول الله څه چلو کو نو بل ځای کې الله ذکر فرمایي چې الله ورته وفرمایل چې تاسو به اوس قتلېږئ نو ستاسو به ګناه نه معاف کېږي دا تاسو چې کوم شرک کړی دی د دې دپاره چې کوم دی نو ستاسو به سزا قتل وي نه وي چې دا به څنګه کېږي وایي چې چا یعنی سجده نه ده کړې ای به لږې د تاسو نه به سټونه وخي نو پای کې د چا زوی کړی وه د چا پلار کړی وه د چا رور کړی وه وي خدای پاکه دا خو ډېر لوی امتحان دی څنګه به د زوی نه زه خپل سټ وام په خپله د پلار نه به څنګه سټ وام او د رور نه به څنګه سټ وام بیا الله په دوی باندې یو وریځ راوسته او هغه دومره تکه توره تیاره شو چې بس دوی مخې ته یې ورته ودرولو او بس هغه یې تورې والې او بس چې بیا هغه وریځ لاړه نو بس ټول بیا داسې پراتو مړه شو ختم شو بل ګناه بیا خدای پاک توبه معاف کا او بل یعنی توبه وشوه بس یې معاف شو اوس دی بل چې سامري چې کوم دی د توبه نه وسته د خو بس دا ماته نفس بس خشته کړی دا کار جهره نه وي او بس کړی مې دی بس کړی مې دی لکه خپېمانتیا ونه کا الله پاک دته داسې سزا ورکا چې دته الله سبحانه وتعالی پیغمبر علیه السلام ته حکم وکړو موسی علیه السلام ته چې دته وایي چې بس ته به خلکو نه تښتې او تا سره به څوک ګوتې نشي لګولی که چېرې تا سره څوک ګوتې لګي نو په تا باندې به هم تبه وي او په هغه باندې به هم تبه راځي نو که ته داسې چېرته یو محفل ته ځې که نه او چا لاس داسې ور وړي یا لاس ورسره ملاوي هغه به نظر دوکوي چې اوس که ده سره ولګېدم نو څه چل به وشي په ما باندې به دا تبه راشي او اوس د کرونا کې به اوس د یو بل تښتېده او ما هغه کیسه ده که تاسو وګورئ کله چې د انسان زندگی د الله د حکم نه بغیر شي نو الله په داسې قسم جراثیم بیا راولي چې بیا د یو بل نه تښتي اوس تر دې پورې وایي چې د یو بل نه شپږ فوټه لرې کېنئ چې چاته کرونا شي نو هغه په تنهایۍ کې په خپله یو کمره کې ور واچوي چې هغه سره څوک هم نه ملاویږي او چې کوم ډاکټران یا نرسان هغه سره ملاویږي یا ورته صدقه کېدي نو توبه استغفار چې کوم سپي ته څنګه انسان دا خوراک کېدي که نه او بس بیا ته شت وي داسې ته دو کي او هغه یو قسم زړوکې اچولي او هغه زړوکو نه علاوه داسې څوک ورننوځي هم نه هغه کمرې ته چې هغه بلکل داسې پټې وي چې لکه که باران ورېږي نو په هغې کې هغه بندېږي نه یا که په هغه باندې هغه جراثیم پرېوځي نو د هغه بدن ته نه رسي او هغه زړوکي چې هغه یو پرې استعمال کړي بیا دوباره استعمالوي نه دغه جوړه به بیا دی غورځوي دا بیا وینځلي کېږي نو نه وینځي او نه دغه کوي بس هغه هغه جوړه وغورځوي بیا بل راولي بیا بل راولي دغه شی نو دا ډېرې ګرانې کپړې نو دا الله پاک پر اخري ژوند کې موږ ته مخول چې دا وایرس الله سبحانه وتعالی راوستو نو دا د دې مخکې ذکر په قرآن پاک کې راشي نو دله الله پاک څنګه چې ووایي چې الله پاک دې آیات کې وفرمایل چې چا عبادت کړی د دې سخي وی ډېر زر به زه دوی په خپل غضب سره ونیسم په دې دنیا کې او دغه شانتي وي مونږ دوی له یعنې چې څوک د ځان نه خبرې جوړوي او کهانیانې جوړوي او کارونه کوي د ځان نه په دین کې نوي کارونه کوي نو هغوی له مونږ داسې سزا ورکوو اوس الله پاک مخکې فرمایي والذین عملوا السیئات او هغه کسان چې بد عملونه کوي تابو او توبه وباسي من بعدها د هغې بد عمل نه پس چې بد عمل یې کړي وي او بیا توبه وباسي وآمنو او ایمان راوړي یعنې بېرته خپل ایمان تازه کړي
ان ربک من بعدها لغفور رحیم. نو بشک رب ستا چې کوم دی هغه پس د دینا ډیر زیات بخونکی او مهربانه دی. خو چې څوک الله ته خو راغب شي کنه، الله ته توبه وباسي، کوم کسانو چې د توبې دغه کو الله ورته بس دغه وخت مطابق فیصله او الله مرګ خو راځي کنه، بس دای مخکې مړ شو خو لیکن لاړ جنت ته. ولی چې مسلمانان مړ شو چاخ په ایمان ته اوکا او په خپل ګناه باندې نادم شو او برته غاړه کې خو نغي مسلمانان یو قسم لاړ او ګناه معاف شو او جنت ته لاړ. او دلته خو صلی الله فرمایي چې ولما سکت عن موسی، کله چې موسی علیه السلام راغو هغه ډېر زیات غوسه کې ورور یې مړ ونیو د سرنا او هغه ته غوسه شو، هغه سره خبرې کولې او هغه ورته بیا چې د مور زویا ته ما دې خلکو په مخ د خلک په ما مخ خوشاله وه. نو بیا وایي کله چې هغه ته سکون حاصل شو، غوسه یې یخه شوه د موسی علیه السلام الغضب هغه غوسه، اخذ الالواح، نو بیا هغه تختیاری د تورات روچت کی، یعنی تورات روچت کو. وفي نسختها هدى ورحمة للذين، او په دغه نسخه کې مونږه ټول هدایت او رحمت د هغه خلکو د پاره هم لربهم يرهبون، چې کوم د الله نه یریدونکي خلکو د هغې د پاره مې رحمت او یعنی برکت ایښی دی. د هغې د پاره به دا رحمت وي چې څوک هم په هغې باندې عمل وکړي په تورات باندې، یعنی دا هغه وخت خبره ده. اوس چې په قرآن باندې څوک عمل وکړي نو هغه لپاره دا رحمت دی. زمونږ لپاره اوس قرآن دی، خدا خدایي خبره کېږي لګیا دی که نه. نو هغه وخت موسی علیه السلام ورته ووایي چې دا چا کلک ونیو او په دې باندې عمل وکړو نو هغه لپاره به د الله رحمتونه وي په دې دنیا کې او په آخرت کې. واختار موسی، کله چې دا کتاب پیش کو موسی علیه السلام نو د هغې نه پس دغه قوم ته مخاطب شو چې دا د الله کتاب دی او په دې به عمل کوئ، تاسو به کامیابۍ ته رسئ. نو ای ورته څه ووایي؟ وایي مونږ ته څه پته ده چې دا الله ورکړی دی او که دا تا چېرته نه راوړې، تا خو څلوېښت ورځې بل ځای کې تېرې کړې. نو ګوره دا نه شکي خلک وو، نو باور یې پرې نه کولو. وایي چې مونږ کومې پورې په خپله نه لیدلي چې تا ته دا کتاب میلاو شوی دی او اورېدلي مو نه، نو بیا مونږ څنګه باور وکړو؟ نو هغه الله ته عرض وکړو. الله ورته وایي چې زه خر داسې کار وکړه چې ستا د دوی دا شک په لرې کړو. او الله سبحانه وتعالی خو ډېر مهربانه بادشاه دی که نه، هغه ګوره په چا باندې دغه نه پرېږدي. نو ورته دا وفرمایل چې ته اوس دې کې 80 کسان چې کوم دی منتخب کا، د دوی په خوښه کسان روچت کا چې دوی د دې قوم نه خپل ښه کسان چې کوم دروغې نه ویلي او صحیح خلک وي، کردار یې صحیح، هر یو شی صحیح وي، نو دا قوم چې په خپله وایي چې او دا دې ځان سره بوزه دې بوزه، نو دغه 80 کسان خوښ که او راوله. زه به تا سره هم کلام شم او بیا به خبره درته وکړم چې دا ما تاله دا کتاب در کړی دی او تاسو چې کوم دی دا کلک ونیسئ او په دې باندې عمل وکئ نو تاسو به کامیاب یې. نو دی هغه کسان چې کوم دی منتخب کړو او موسی علیه السلام سره یې ولیږل. چې موسی علیه السلام سره یې ولیږل هلته کې موسی علیه السلام الله سره کلام شروع کړو، د یو غوږونه ایښي دي او یو خوا بل خوا ګوري، الله ښکاري نه، الله خو څوک لیدلی نه شي که نه. نو دا خبرې چې ختمې شي نو ورته یې واومرېده. الله ورته وفرمایل چې هلکه دا کلام ما موسی علیه السلام له ورکړی دی او دا پیغمبر دی زما او ده تاسو ته دا دروړی دی، تاسو ټول په دې باندې عمل وکړئ، تاسو قوم ته هم لاړ شئ او هغوی ته هم دا ووایئ چې په دې باندې عمل وکړئ. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې تاسو به کامیابېږئ، په دې دنیا کې هم کامیاب شي، په آخرت کې هم کامیابي. نو دې کې دی دا سوال وکړو چې کوم دی اواز خو راځي او مونږ خو څوک وینو نه، نو مونږ چې یعنې الله رب العزت ووینو بس، خو چې څنګه دا ووي او په دې کې ګړز نارې شو او هغه ګړز سره لاندې ځمکه پرپېدو شوه او د بره نه بجلی غوندې یو تندر چې راوغورځېږي او هغه تندر سره ټول بېهوشه مړه پراته شو، ټول مړه شو. چې کله مړه شو
موسی علیه السلام خو چونکې په لومړي ځل هغه الله نه سوال کړی او د هغه تجلی باندې هغه بېهوشه شوی هغه بېهوشي بیا په هغه باندې رانغه ځکه چې هغه مخکې دا بېهوشي خوړلې وه نو دې دپاره فرمایي چې هغه چې کله دا وکته نو ټول مړه پراتو الله ته زاري شروع کړه چې یا الله دا خو ما راوستي دي او هغه خاص هم شکي کوم دی او اوس په بیا که زه لاړم نو هغوی وبوی دا تاج په چل بل بوتله زموږ هغه سم خلک د ټول غونډ کوه بس هغه دې مړه کالته دا خو تاسو مونږ ته پلانینګ کړی پروګرام دې جوړ کړی دی نو یا الله چې دی دې مړه کول نو زه به دې ورسره مړ کړی وم اوس خو به هغوی ما مړ کوي نو زه چې لاړ شم نو په بدل کې او ما کې احساس کوي بس ما به مړ کړي او هغوی زما په خوله باور هم نه کوي نو یا الله ته خو دې جاهلانو په دې وینا باندې دا سزا دی لمو ورکړي او دی بیا ژوندي کړي په خپل فضل سره الله پاک بیا ژوندي کړ خو ورته یې چې بیا داسې کار به کوي بیا راغله دلته کې الله پاک اوس دا فرمایي چې واختار موسی او منتخب که موسی علیه السلام قومه 70 رجلا د قوم خپلنا او یا کسان لمیقاتنا زمون سره د ملاقات د پاره یعنی زمون ته د راتلو د پاره الته چې خبره ووري فلما اخذتهم الرجفه چې کله هغې هغه وینا داسې وکړه او د هغې په وجه باندې ونیول دی هغه زلزلې قال نو وی موسی علیه السلام رب لو شئت اهلکتهم ای رب زمونږه که چېرې تا غوښتې وې چې دی دې هلاکولې من قبل نو د دې نه مخکې به دې هلاک کړي یعنی چې د دوی د هلاکت تا دغه کړی دی نو تا به مخکې دی هلاک کړي و ایای او زه به دې ورسره هلاک کړی وم ولې چې دی مړه شو او زه یوازې اوس لاړ شم بني اسرائیلو قوم ته نو خو په ما شک کوي که چې دا تا مړه کېدو له بوتلي چېرته کې بس ووجل ټول او زموږ مشران راوله چېرته لاړو زموږ هغه مشران اخو ایله د سر خلک وو او هغه تا موږ نه بوتلو ټول مونږ دې مړه کړو نو یا الله چې دی مړه کېدی وایي زه به دې ورسره بس مړ کړی وم اتهلکنا آیا تاسو هلاکوئ رب ته اوس زاري کوي بما فعل السفهاء پاغه فعل د بېوقوفانو باندې منا چې زمونږ نه هغوی بېوقوفانه خبره وکړه چې الله خو مونږ وینو نه خبرې او وینو نه الله نو مونږ ته الله چې کوم دی جهرن وښیه چې داسې مونږ وینو نو الله خو څوک نشي لیدی که نه نو دی دا بېوقوفانه خبره وکړه چې دی وکړه د دې په وجه باندې نو هغه الله ته فریاد کوي موسی علیه السلام چې ای الله ته هلاکوي هغه خلکو لره چې بېوقوفان دي زمونږ نه ان هي الا فتنتک دا خو نه ده مګر ستاسو ازمایش دی دا یو ازمایش دی ستاسو د طرف نه ای الله نو یا الله د دې ازمایش نه مونږ وباسي تضل بها من تشاء او تاسو گمراه کوي په دې سره چې چاله وغواړئ وتهدي او هدایت کوي من تشاء چاته چې تاسو وغواړئ ای رب زما انت ولینا تاسو زمونږ سرپرست یې ای الله فاغفر لنا نو بخې مونږ لره زمونږ بخشش وکړي او ورحمنا او رحم را باندې وکړي بخشش هم راته وکړي او ورحمنا او رحم را باندې وکړي وانت خیر الغافرین او تاسو چې هغه ډېر ښه معاف کوونکي ای رب زمونږه الله ته مینت زاریه شروع کا چې دا مینت زاریه شروع کا نو الله سبحانه وتعالی را ټول ژوندي که نو الله سبحانه وتعالی اوس فرمایي چې وکتب لنا او ولیکئ زمونږ دپاره فی هذه الدنیا یعنی د موسی علیه السلام اوس دا وایي وکتب لنا چې ولیکئ زمونږ دپاره فی هذه الدنیا په دې دنیا کې حسنتا نیکی وفي الآخرة او په آخرت کې انا هدنا الیکا
بشک چې موږ رجوع کو ستا طرف ته قال نو ارشاد شو د الله تر طرفنا عذابی اصیب به زما عذاب برسی هغه چاته من اشاء چاته چې زه غواړم ورحمتي او زما رحمت چې دی وسعت كل شيء او خور د پاره یو سیز باندې د الله رحمت پاره سیز باندې خور دی او بیا الله سبحانه وتعالى فرمایي فساكتبها او دا زه ډیر ضروري کوم للذین دا کسانو د پاره یتقون چې یریږي ویوتون الزکات یعنی زمانه یریږي د الله سبحانه وتعالى نه څوک یریږي او ورکوي زکات ویوتون الزکات والذین هم بیااتنا یؤمنون او هغه کسان چې په آیاتونو زموږ باندې ایمان وروړونکي وي یعنی دا رحمت برچاره پاره او مغفرت برچاره پاره چې څوک په موږ باندې په الله باندې ایمان وروړي داغه په قران باندې یا په هغه وخت کې په تورات باندې یا د خپل رسول تابعداري کوي دا رحمت په زما او دغه باغ مغفرت باغې ته ملاويږي الذين يتبعون الرسول دا هغه خلق دي چې اتباع بکوي د رسول علیه الصلاۃ والسلام نبی الامیہ چې هغه رسول دے او نبی امی دے الذي اغا یجدونه مکتوبا چې مومی دی لیکل شوی عندهم دی سرا فی التورات والانجیل په تورات او په انجیل کې دلته صلی الله سبحانه وتعالی اقدم د موسی علیه السلام نا رسول الله صلی الله علیه وسلم پلا خبر راتاو کا خبر راي روانه ده د تورات خبره اوشوا تورات چې کله غي بیا اومنلو هغه بیا کسان بیا خدای ژوندۍ کو بس بیا راغ کوم ته وی چې او د الله سبحانه وتعالى ورکړل او تاسو ومنئ وایي چې سزا وکړه بیا خو دروغ نشو ویل کنه نو بس دې نه پس بیا څنګه دروغ وي نو دلته کې الله پاک فرمایل چې بیا ور سره دا وعده موکا چې به تاسو کې څوک منځونه کوي زکات ور کوي او د الله تابعداري کوي د خپل پیغمبر خبره مني نو هغه تب زما رحمت ملاويږي او هغه به کوم دې ایماندارم وي نو اوس الله سبحانه وتعالى فرمایي چې الذين يتبعون الرسول هغه کسان چې بیا تابعداري کوي د رسول النبي الامي الذي یجدونه مکتوبا او هغه نبی امی چې کوم دی چې هغه دی ویری خپل کتابونو کې دا هغه ذکر د رسول الله صلی الله علیه و سلم ذکر په تورات زبور انجیل په ټول کتابونو کې راغلی دی خودل تک الله پاک د تورات او د انجیل ذکر فرمایل چې دغه وخت کې زبور اتباع کوونکي څوک هم نو چې هغه مخاطب نو دې د وجه نه داینو میوانه نشو هغه هغه وخت کې نو ذکر الله پاک د تورات او د انجیل خبرو کې چې تورات او انجیل دغه وخت کې د دې اتباع کوونکي نصارمو او يهودمو هغه داوی چې موږ دا کتاب بنو دلته کې الله پاک فرمایل چې دا هغه په کتابونو کې دا شی موجود دی کم يهودي عالمان چې مسلمانان شوي دي اين رسول الله صلی الله علیه و سلم تاسو چې تاسو په خپل کتاب کې زما متعلق ساو دي نو هغه د مختلف کسانو نه ذکر راغلی دی چې مونږ دا لیدلې دي چې هغه به رښتونی وي او هغه به په بازارونو کې غوغا او شور شغب کول واله نه وي یعنی دا په خبره جګړه جوړول او لقول الله العب او لوی اوازونه راوستلو ارچا سره ورلاندې وتل دا عادت په پکې نه وي
بل که څوک ورسره دغه وکړي نو زیاتي یا دغه ورسره وکړي نو عفو درګذر کولو والا وي. نو یو یهودي پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې قرض و. د هغې نیټه پوره شوه چې قرض و نیټه پوره شوه. قرضدار یهودي راغو ورته یې چې رسول الله اسلام ته یې چې قرض راکړه. رسول الله سلام ورته یې چې لږ نور مهلت راکړه او ورته یې چې نه درکوم مهلت. ورته یې بس ما وعده کړې ده چې ته څنګه وې نو بس هغه شانتې وکومه. دانه چې نیغ شوی دی ورته. اوس ګوره دې خبره کې موږ لپاره ډېر لوی عبرت دی اوسنو امتیانو لپاره. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا د مدینې منورې ته هجرت شوی په هغه ورځو کې خبره. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې بس تا څنګه خوښوي بس هغه شانتي وکړه. ورته وایي بس ځې به نه نو تر هغې پورې به ځې نه کوې پورې چې ته مال دې پیسې نه راکړې هغه پورې به نه ځې د ځای نه به نه راکړې دغلته کښېنه. بس هم کښېناستو. هلته یې د ماسپښین لمونځ وکړو. بیا د مازدیګر وخت شو مازدیګر لمونځ یې وکړو. ماښام وخت شو د ماښام لمونځ یې وکړو. د ماسخوتن لمونځ یې وکړو. په دې کې صحابو ته پته ولګېده. صحابه راغه په دو هغوی هم غریبانان و. هغوی سره لکه دومره وس بیا نو د چام پکې وس نو چې هغوی قرضه ادا کړې وه. کني صحابه داسې نو چې قرضه بیا نه وه ورکړې. نو هغه داسې کار وشو چې ماښام وخت شو نو بس هغوی پټ پټ لاړه او هغه یهودي ته وایي چې پرېږده هلکه بس اجازت ورکړه بس موږ به تاله بیا څه چل کړو. هغه ورته وایي چې نه ماله بس اوس نقدې پیسې راکړه نو نه به پرېږدم داسې نه پرېږدم. چې رسول الله سلام پېښ شو نو چېرې دی خو یری دا سړی چې پرېږدي ورته وایي دا څه چل دی. ورته وایي یاره وایي دی خو ما ته داسې وایي هغې یې منې که وایي ځئ وایي بس پرېږدي وایي بس زه د ګوره دغه یم وایي چې دی ما په خپله خوښه پرېږدي نو هله به زه ځم. چې سبا شو او د صحابه مونځ یې وکړو. شپه یې هلته تېره کړه. شپه یې هم تېره کړه. محدثینو دا خبره راغشتې ده حدیث په کتابونو کې. نو چې شپه هم تېره کړه د سهار مونځ یې وکړو. دغه یهودي راغو چې کوم دی نو او هغه مسلمان شو. هغه وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک محمد رسول الله. زه ګواهي ورکوم چې الله سره هېڅوک شریک نشته او ته د الله رسول یې. ما ته ازمایش کې اچولې چې ما ټول ستا هغه چې کومې نشانې مونږ ته الله په قرآن کې په خپل کتاب کې تورات کې بیان کړي دي نو هغه ما دا وکړې خو ما ستا د صبر امتحان اخیستو چې هغې کې لیکلي وو چې دی به صحابې هم ډېر زیات دي. نو صبر خو ما ته داسې پته نه لګېده. نو ما او د وعدې پابند به وي معاهد یعنی کومه وعده چې هغه کړي وي نو هغې پابند به وي. ځکه هغه ورته چې ته ماله بل نور مهلت راکړه. هغه وله مهلت نه ورکړو نو د وعدې مطابق هغه هلته کې ورسره پاتې شو. نو دواړه خبرې هغې کې چې کوم دی نو ده سره ده ته مخې ته راغی. نو هغه بیا اعلان وکړو وایي ډېر مالداره یهودي و مسلمان هم شو او وایي چې زما نیم مال چې کوم دی د الله په نوم باندې خیرات دی او نیم مال هم د هغه وایي دومره ډېر لوی مال و چې وایي ډېر زیات مال جوړېدو. نو وایي هغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له ورکړو او بیا ورته وایي چې دا تاسو په خپله رضا چې چاله خوښوي بس ورکوئ. نو بیا هغه په غربا او مساکینو کوم صحابه چې وو نو په هغې کې تقسیم کړو. دغه شانتې مطلب دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه دغه چې کوم دی نو په انجیل کې راغلی دي او په هغې کې لیکلي دي چې هغه به یعنی دغه وي څنګه نوم یې دی نه به ډېر لوړ قدواله وي او نه به ډېر چیت قدواله وي درمیانه قدواله به وي او داسې ښکلی ډېر په پړک سپین به هم ني او داسې ډېر غنم رنګه او داسې ښکلی په غنم رنګه کې به داسې ښکلی سور سپین به وي ښکلی مخ به یې چمکېږي او ویښته به یې لوی لوی وي او چې کوم دی نو دوه زلفې به وي او هغه به ډېر خوبصورت هم وي او ډېر ښکلی انسان به وي او اخلاق او عادات او دا ټول به یې ډېر ښکلي وي.
په تورات کې او بل ځای کې دغه کېږي چې هغه به پیدا کېږي په مکه معظمه کې او بیا به هجرت کوي طیبې ته مدینې طیبې ته او ملک شام به چې کوم ځای نو هغه به دغه وي مسکن وي. نو دا ټول واقعات یعنی په مخکینو کتابونو کې راغلي دلته کې ځکه الله پاک فرمایل چې دی یعنی دغه امي پیغمبر هغه دغه کوي یعنی خپل کتابونو کې دغه واقعیا او دغه تفصیل مومي. بل اوس یو خدا خبره الله پاکو چې دغه خپل تورات او په انجیل کې دغه باقاعده صفات لیکل شوي دي. بیا یامرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر او الله پاک فرمایي چې دیبو حکم ورکوي د نیکه او منی کوي به خلق د بدایما ويحل لهم الطيبات او حلالوي بردی د پاره پاک سيزونه ويحرم عليهم الخبائث او حراموي په دای باندې خبيث او ناپاک سيزونه. نو دلته کې د دې نه څه مراد دی؟ ربه خبره خدا را چې یامرهم بالمعروف یعنی امر بالمعروف وکي نیکه طرف ته خلق رابلی او بدون او منی کوي د بت پرستینا د هر غلط کار نه د زناکارینا جوارینا شراب خورینا د دې سود خورینا رشوت خورینا د دې هر یو سیستم رسول الله دوکا دهینا د دینه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امتیان منی کوي. او بل دا چې د خو کارونو حکم بکوي د مول ذکر حکم بکوي د زکات حکم بکوي د حج حکم بکوي د صدقاتو د الله په نوم باندې د ورکړه ذکر د په جهاد کې د وتو او د الله په لار کې د وتو ذکر بکوي. دا ټول خبرې به هغه امر بالمعروف او نه یعنی خې خبرې به خلکو ته خې ښه اخلاق به خلکو ته خې په خپل به اخلاق ډیر خوي او نور صحابه هم په دی باندې اچي. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث او حلالوي په دی باندې پاک سيزونه او حراموي په دی باندې خبيث ناپاک سيزونه. نو هغه کوم سيزونه دي؟ مثال حلالي به مخکې يهوديانو باندې د خپل نافرمانو د وجنا چربي چې کوم دا خدای پاک په حرامه کړی و د غوا بیخي ګړي بيزي د دې چربي دې نشو خوري دا په بنده و مگر چې ډوکو سره کوم چربي لګېدلی دا غټه غټه چربي به دې د شورا غونډولې د ساروینا دا استعمال بس خدای په د خپل د دې حکومت به ماتول کنه د رسولانو سره باندې غېدا او دا کېده بس خدای ورته چې د دازر باندې بند شو. دغه شانتي د غوا وخب کراهت غنلو د وخه به کراهت غړل دا په خدای حلال کا ورته چې دا خوري رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوخه او د غوا وخه خړلې د ګډي بيزي دی وغیرہ. دغه شانتي یعنی پاک سيزونه په دې باندې یعنی ذبیحه چې په صحیح طریقه په سنت طریقه باندې کوم ذبح شي ساره هغه به حلالي کاغه اوخره کاغه میخه کاغه غوا دا کاغه چیله دا کاغه چرګه دا یعنی دغه دین علاوه ناپاک سيزونه لکه خنزیر شو خر شو او دغه شانت ناپاک چې کوم په طيورو کې دي مثال بازان مازان چې کوم نور کارونه کوي او غوخه خوانه سيزونه دي شیران میران دا ګیدړان سپي دا چې کوم دی دا الله سبحانه وتعالى حرام کړی. نو دا یعنی ناپاک سيزونه چې څومره دي نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې ناپاک یعنی سيزونه ټول حرام کړ او پاک سيزونه ټول داغي وضاحت الله پاکو کو او رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل حدیثونو مبارکاو کې وکړو. نو هغه ټول الله سبحانه وتعالى پاک ګرځولې دي. دلته کې الله پاک داغي ذکر وکړو چې دې به حلال سيزونه به او پاک سيزونه به یعنی په خپل امت باندې حلال کی او خبيث یعنی چربیم بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت کې حلال شو.
او مال غنیمت چې په يهوديانو باندې دا حرامو مثال یو ځای باندې قبضه وکړه کافرانو نه ورته سرو سپین لال جواهرات سبب چې بلاو شو هغه په یو میدان باندې کې خو یو ډېرې به ولګول د اسمان نه به اور راغ هغه به ټول ختم کو کافرانو دې تر استعمالېدو یعنی دغه نو اجازت نو يهوديانو ته د دې د وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مال غنیمت حلال شو بل د دې کپڑا چې په پلیته شنو هغه په وبونه پات کې دا هغه به پریکا پکینچه هغه زه به ته پرې کولو لمن چې دغه شی ولمن نه ته پرې کې دغه ټکو پکې لګیا کنه الله پاک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې بزر راواله وی زبس پاک شو دا ټول شي دی بل الله پاک وو چې کوم مخکري پیغمبران را لېګلي دي نو هغه د یو خاص امت لپاره قوم لپاره را لېګلي یو ملک لپاره را لېګلي رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول دنیا خلقو لپاره نبی دی او بل الله سبحانه وتعالى زموږ استاد لپاره تیمم چې کوم دی نو حلال کو چې سره بیمار وي یا وبني وي نو میټي دا یا خاور ارزه کې چې خاورین ځای پای باندې تیمم والو بس ستا بدن پاک شو ته چې کوم دی بیا او منظم په کوا تلاوت هم کوا ارس کوا دغه شانتي ډیر شیزونه الله سبحانه وتعالى د رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت باندې او ډیر آسان کو الله پاک دین تر قیامت پورې راتلون کې دینو پدې کې تنګي پاتې نشوا چې اوس په چا باندې تنګي وي اوس یو سره په ځان باندې په زور تنګي راوړي او خامخا پکې خوخه او ناخوخي خدای الله طرف نه خدا قرار شو کنه او چې کوم ناپاک شیزونه یا الله پاک په کوته کې خنزیر دی مردار ده بيدون کې وینه ده حرام مال نه ده مخري بس ناپاک دي دا تاسو په بدن ته چې ناپاک سيزونه لاړ شي ناپاک عملونه بدن روزي بیا بدن عملونه نه روزي لہذا پاک سيزونه خوري دلته الله سبحانه وتعالى سبق کې فرمایي ويدعوا عنهم اسرهم او بیا به کوزي د دینه د دی بوجوده والاغلال او کلاوی د دینه غ بندشونه التي كانت عليهم کوم چې مخکې په دی باندې لګیدلی ما تاسو ته دغه ټول ذکر وکړو دغه بندونه دغه د خوراک په شکل کې پار قسم شکل کې لګیدلی پرې فالذين امنوا به بس هغه کسان چې ایمان وروړي په دی باندې وعزروه او دغه حمایت کی یعنی غزا مونږ وایو غزا کنه عزروه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم حمایت کی په حمایت کې یو سړی چې توزن او غزا وکړي کنه بیا به آزاد دي ونصروه او دغه مدد کی یعنی د الله ر دین مدد ده کنه هغه سره ودرېږي واتبعوا النور الذي او تابعداریو کی دا هغه نور انزل معه چې هغه سره نازل شوی دی یعنی قران پاک تابعداریو کی دا هغه کتاب چې نازل شوی دی رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم سره اولئک هم المفلحون نو دا خلق کامیاب دي دغه خلق چې کوم دي دا کامیاب دي الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول په دې باندې عمل توفیق راکړي الله سبحانه وتعالى زموږ د نست په خپل درګه قبول او منزور کړي کپدې کې زموږ د سزياته کمې په معنا او په مفهوم کې شي الله پاک دې راته معافي وکړي یا الله ممتاز زموږ اهل عیال ته ټول مسلمانانو انسانانو ته هدایت نصیب کړي په مونږ کې په کورونو هسپتالونو کې څومره مؤمنان مسلمانان بیماران دي شفایاب کړي څو قرضداران دي الله د قرضونو نه خلاص کړي د چا نور څه شرعي حاجات دي تا ته معلوم دي الله د خپل غیبي خزانو ورته پوره کړي د حق والا رزق فراخ سبب ټول مؤمنان مسلمانان په خپل کور کې وطن باندې کې یا الله زموږ آبا او اجداد چې د اوس نه مخکې کوم وفات شوي ټول مغفرت وکړي او زمونږ مغفرت وکړي په آخر کې مدازي وشانه کریمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم